یو څو شعرونه به وایم خو د شعرونو نه مخکې نظار لالا یو څو ټپې وکړي زه یوه ټپه صرف وایم د پښتو وایي چې مور مې وړه کوچي له ورکړم مور مې وړه کوچي له ورکړم او چکۍ چکۍ ماسته به خورم پیغله به شمه نو غزل مطلب جی وایي چې څوک شپه باندې مین دی څوک سحر ته خوشحالیږي څوک شپه باندې مهین دی څوک سحر ته خوشحالیږي او چې چرته عاشقان دي مازدیګر ته خوشحالیږي او ملګرو مونږ د ډېرې ناچارۍ نه پکې ناست شو ملګرو مونږ د ډېرې ناچارۍ نه پکې ناست شو که نه څوک په پردي وطن کې چرته خوشحالیږي او کوڅه په کوڅه ګرځي دلته داسې لیونی دی ممتاز لالا کوڅه په کوڅه ګرځي دلته داسې لیونی دی او په ټول کلي کې یاره ستاسو ورته خوشحالیږي مننه جي او د ده له وجې خپلو کې شیعه سني په جنګ شو د ده له وجې خپلو کې شیعه سني په جنګ شو مولا دی خو شاتار او انډوخر ته خوشحالیږي او افسوس دی زمونږ خلک په جنت جنت وطن کې افسوس دی زمون خلق په جنت جنت وطن کې په ژوند باندې ستومانه شو معاشر ته خوشحالیږي او چې ګورم پښتونخوا ته دا خیرې مې خولې له راشي چې ګورم پښتونخوا ته دا خیرې مې خولې له راشي او الله دې ټول تباه کړي چې څوک شر ته خوشحالیږي ډېره مننه جي او که تاسو ورله څومره د بارودو تخم راوړئ که تاسو ورله څومره د بارودو تخم راوړئ دا خاوره به د سرو ګلونو کرته خوشحالیږي او کابل او قندهار نه پیښور مدام خپوي کابل او قندهار نه پیښور مدام خپوي نن وګوره کابل هم پیښور ته خوشحالیږي او د هر یو خوار غریب به چې جامه پیزار چې نه وي د هر یو خوار غریب به چې جامه پیزار چې نه وي قسم دې که سواته داسې اختر ته خوشحالیږي ډېره مننه